أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم إن الذين جاءوا بالإفك عصبة منكم لا تحسبوه شرا لكم بل هو خير لكم صدق الله العظيم لك سرني دا خبرات ستا ددی سورة نور پاور سرش مجمشلا چا اللہ جل جلالہ امن والہ بدی سورة نور سے اکثر و بیشتر حصہ آغا ذکر کئی چاہ دی عفت و دی اسمت مبارش دو چرب اللہ بنی آدم اقبل حیاء و اقبل شرم آغا محفوظ ہو سکتی رب کریم جل جلالہ امن والہ پیدا پیدا پدے آیت کریمہ سے خد دینا ذکر کے چکچان داوداوشی نویدو سدو سدو اللہ دمیجتو سے اکتور مسلمان در ہوستی دوم رب العالمین جل جلالہ امن والو خد کذاب ذکر کے چیو سڑائی ہو لگی اپا بے گناہ اپا پاکدامن شدینا من تحمت ہو لگی چی میرو تو دے پشتے سے داغینا تعبیر پزیڑ سرا گئی بیا پرین تبک سے تو سوئر چی رب العالمین لعان ذکر کے کہ خون سوئرتے پخبر شدیمانا من تحمت ہو لگی نیدم سوہ کندہ دا مسئلہ چونکہ دا عامی مسلمانوں نے پر عامور و عرب اقدامنا شدینا چکا آغا پدی دمن شروع دا رب کریم جل جلالہ امن والہ شان تغور ادھر آیتی دا چدکیم دا دی ذکر سن عام علماء فرمائیں چی دا دوارو مستقل دا دیدہ واقعی پر بارے سے ذکر شوی دی چامک شامتو سے تو اشارہ کری ہوا چی دی میرے تو سے میر دی جناب نبی کریم علیہ السلام بی بی و دی سیدنا صدیق اکبر رضی اللہ تعالیٰ عنہ بچیے و دی طول امتی استوزہ حضرت عائشہ صدیقہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ مدد تحمت لگی دلو چونکہ دعویٰ کیا چی ذکر نہیں نو دیر دغینا بغیر سڑائی دغت اور کچھ دکیم ذکر دی ادھر پمانا پمقصد سڑائی پیرا پیجینا دا دیو جنا عام مفسرین دوغوشی دغا واقعات تفصیلی ذکر کری دو امام بخاری رحمت اللہ علیہ بخاری شریف سے امام مسلم امام ترمذی دا حدیث سے مرکتبین دی تقریباً دا واقعات پاسی ذکر دو وچا مختصر رخصتی دو وچا دیر تفصیل رخصتی دو داغی لانڈا بندے خلصا مختصر انداز بندے دا آن خلق ذہن مطابق ذاتو سے تعلق رکھو جناب نبی کریم علیہ السلام پشپیجمہ ہجری سے یعنی
نبی کریم علیه الصلاۃ والسلام د مکه معظمه نه مدینه منوره ته هجرت وکړ او پیغام کول شو نو جناب نبی کریم علیه الصلاۃ والسلام غزوه بنی مستلق ته ورغلو د غزوه بنی مستلق مدینه منوره سے چونکہ منافقین ادھر منافقین دی جہاد مبارک سے 10 عادت ہو چکلوی دشمن کمزیر ہو اور مطلوی رانگو او د غاله مال غنیمت امکان ډېر چې مال غنیمت ډېر وي دا خلک جهاد ته تلل دا سفر وی درې و دشمن یې روان دا خلک په دې شي تبوک کو واقعا سے تو سیدھا تفصیل ملا نو دا غزوه بنی مستلق چې و چونکې دا شي د امکان چې پیغمبر فتح ملی دشمن کمزیر ده نو دیو جنا منافقین هم په جهاد کې شرکت وکړي ابی بن سلول چې د ټول منافقین سردار دا په خپل په دغه جهاد کې شرکت وکړي جناب نبی کریم علیه الصلاۃ والسلام عادت مبارکه او چې کله دا سے په سفر باندې ته په نمبر باندې وایي بیبي نو ترابیولا اته سفر چې نبی کریم علیه الصلاۃ والسلام سره حضرت عائشہ صدیقہ رضی اللہ تعالی عنہا فدو مقصد دې عمر کام عمر ولا دی وجد نړۍ راکا نبی کریم علیه الصلاۃ والسلام په مصیبت چراو شو نبی علیه الصلاۃ والسلام عادت مبارکه ده شو چې ټول اسبابونه تر رمضان نه کو بلکې رزق یې آرام خامخا کو بیان شي او د الله پیغمبر نچکیم دوی ته اشاره نبی علیه الصلاۃ والسلام باندې کارام په دې شپې په اخره احساسي به نبی علیه الصلاۃ والسلام ته وایي نه سهار می دې په دې کې دې په سفر شهادت جناب نبی کریم علیه الصلاۃ والسلام په دغه سفر کې دغه شروع کړ یو د آرام تکیش بدش पे पदाखिरी हिस्सा से नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ऐलान को चिका चासा हजती काफिला की करीब काफिला रही अब चूंकि पे मदानो वो सड़क होइना तो दे भरे वो दंगने मदानो ये सड़क को सपालियार मुझे मेरा मदान तस्लीस कराई دیو جناب اول اعلان سے چتوری شي حضرت عائشہ رضی اللہ تعالی عنہا په خپل روایت باندې نو فرمایي چې په دغه وخت کې موږ د تقاضې ضرورت شو او د سموټي خدا د دې وخت چې په دغه وخت کې ومي پردا لاره شوی و وشدینا دې پرب کې رشي د بیت الله د سموټي انتظام وکړو نو دوی خپل تجوینه چې ګرځاو د سموټي نه وروته اده چې حاجت پیرا کې نو دې په اول چې کې منو هغه منه دې نه وښ په دې وجه باندې دې په ټیمو لګیدو
قافله جوړه چې دوی کله امنه بندک او قافله ته دی رب العالمین جل جلاله امن والو دې تدبر شریفه خبر ورچو چې په دې مشباب باندې چې تداله او دې تنګې وي کله دا وانه ته چیرې دیو جن دې دا کلو چې دا څنګه چې دا هغه چې تکلیف دې په دې دا هغه ته آرام نبی علیہ الصلوۃ والسلام صحابه ته چې کله پته ولګي ویوادتو انتظام خپل کوي ویدی یو طرف بل طرف ته دنګي نه چې حضرت عائشہ چې فآخر د خپل دور د خپل زمانه خلک یعنی دا شغله په یوه شي چې تړای کو څه پدې شي زوی چې سوچې دا وایي نو څه دا وسه راوځي مې خر کې تفریح بادري او سجاد کړی انا کې واسطه نه دا عمر راځي دوکشنه سره خدا خراب دی الله په دې کې شماس بل طرف ته نبی عليه الصلاه والسلام عادت مبارکات او چې کله داسې په سفر دیو کا سیوا قسم چې بلات یې پلار بوله اګه سونه نبی عليه السلام ته نورست پرې چې بدل یار په دې ورسې کا کافرې د سپروتی پلار یې سپورې شي دیوانو سے دونه سرخنی چې به سیک سای وکړو ایسا دا سنت دی ګوري کیمله سے سړیش پا اور اس طرح کو گمتا دے تیرے کو اور اونشي بلش کی اور بعد بیا کرسی و دایو ګوري چې سره نه پته کبه سنت می دا عمل کو دا شي نه می نو ته نه پته کیږي نه جناب نبی کریم علیہ الصلوۃ والسلام نو حضرت عائشہ دادی کے شیخ نشتر وخت ته دې پټای په دغه شان کو سره مسترا دو خېبي درچه حضرت صفوان رضی الله تعالی عنہ دا نبی علیہ السلام مست پریش یو ډېر لوی جلیل قدر صحابي دا اج دوی ترته د بوښه دا نو ټیمو دا چې ولې چې باندې دا پټي سي پټا پرې د دې سره ان لله و انا الیه راجعون چې دا پړدا کړهای دا سوجدو حضرت عائشہ پر نو خدای ان لله لفظ سره دوی اوران چیکش دا دونی سمبول حضرت صفوان ہوگا کہ دیش روز لگ شیئر ہوگا دو بابا نکشن استرا و حضرت صفوان دیش پڑا ہوگا دائی پخپلا پکشیر ہوگا حضرت عائشہ پیشہ استرا دو پخپلا قسم کئی چکا حضرت صفوان دی خلینا دا انا لله و انا الیه راجعون سوا بل لفظونه دا نبی علیہ الصلوۃ والسلام دا روسه او بای ابن سلول چې کله دا مقاومت ده نو کفار د شمال خلاجه همیشه ده نبی کریم علیہ الصلوۃ والسلام د بدنام کولې د پرا دا د دین د بدنام کولې د پرا یو خراب پریشي وکړو میرو ته تبلی ماته چې صحابه کرام په دې ستر شوی دي او دا خلک سو سره کړی دي نبی علیہ السلام ستر شوی دي او دا خلک کیم کردار ادا کړل دا تقریبا دي اخیری حرباوه وروحانی حرباوه او د نبی کریم علیه الصلاۃ والسلام په عزت باندې حمله نه دوه وخت دا د حد زنا او حد کذاب دا
به ذکر شوي وي دا نه دي شوي وي خو دشمن خو دغه ته نه ګوري دا هغه مقام دا کړی چې بس دا مقام فورا ولګېدو دا چرچه شریک کړه ورسره عام شریک کړه چې حضرت عائشہ او حضرت صفوان داسې کړي یو روایت شي چې حضرت عائشہ رضی الله تعالی عنها د پیغمبر نه پوښتنه وکړه چې یا رسول الله ته په ژوندۍ کې په ټوله سخت حالات باندې تیرې دا ټوله سخت حالات کې یې ډول جهان سردار ولګي صلی الله علیه و آله وسلم او بیان یې وشي چې ته کوم څه په مونږه وشتای پلیتا وشتای دی ولای ارته ودا شهرګاری ارته ودا دې شو دې پوس پسند تارا چولې هر شي تر کړی ودا ټول نه شرط وخت چې په موږ غره هغه چې کله په توبه ته ماته ولګي خدا حقیقت الله پاک دې موږ ته سونه کوي دا ټول نه شرط حالات دي چې سړی دې ته په صدا باندې داتې قسمت تهمت ولګي الله دې ټول مسلمانانو جناب نبی کریم علیه الصلاۃ والسلام چې دغه خبر شو دې پریشان شو چې مدینه منوره ته ورول حضرت عائشہ په خپل د بیان کړي چې د چکه درون دي کې خپل کاروبار وکړو او چې موږ شوی د نبی علیه الصلاۃ والسلام عادت مبارکه دا و چې هغه صبر بیبيونه په ټوله باندې وشيرې دي او دې به حالات ته مليو ته د څه تکلیف منستا ته د څه تکلیف منستا شپه نمبر خپلو هغه دې به تر او چې کې مې نمبر خو حالات دې ټوله مليو جناب نبی کریم علیه الصلاۃ والسلام باندې نمبر فرض نو هغه ته الله پاک اختیار ورکړو نبی علیہ السلام بیا به نمبر یې نه ورکړي رحمت للعالمین دا ګورې یو لري میرے ته ډېر خلک داسي چې دعا مودو کې په پیله ته د دې دشمن چې چټولې دا ارګورونو د مې به ما دشمن شي دا ګورې قیامت چې ډېر سخت حالات وي د سړي الله د ټول مسلمانانو ته بهر خلق خوشي او موجود ورسې ان شاء الله الله دې رشید بیان دا فرمایي چې نبی رسول الله والسلام چې کله وایي به چې کیم غاب شبد نه وو په داوله غاب شبد نو خالي دوړ جهان سردار وایي سلام وچو سلام د بعد پښتنه ولې چې سهاله چې مو کیم جواب ورکړي نبی رسول الله صلی الله علیه وسلم یې واپس وچ دغه شي د ټینشن اوسنه او تتبر ایوه ته دغه نه خبره نه چې موږ څه خلک کې مې لکې جوړې او دا خبره ورس پرځي نو چې یو ذات وصول چې مستاق یو صحابي ده رضی الله تعالی عنہ بدری صحابی دا ایدغه مېری واره درولن د شپې دو دا د سموتي ته وته مدرس نو چې په دغه وخت کې په د سموتي انتظام وکړي شنو دغه چې د پردې نه د ورمي ورې دی دا د سموتي انتظام ورسته کې څه جوړ شو دا فرمایي چې کله مې له سموتي ته وته دې نه بعد چې مې زړه به حضرت مشتاق د مېره چې واغ دې کې ټکرای وسارو هغه ته مشاوره ولا او بل شترا د رسکه راځه نه پدې وخت په حضرت مشتاق چې دوله کې دا واغ ته بداو کړه چې مو دې چې مېره مشتاق بدري صحابي دا په ځکه بدر سره شریک شو
په جنگ بدر چې کوم صحابه شریک دي دا رب العالمین معاف کړی دي چې ته د مخشینی او رسینی ګناه نه معاف دي دا دای چې هغه جلیل القدر صحابي دا هغه ته په دعا ویلې کوي سکره خپل دې په دعا ده کوي چې بدر ته وي چې بچی ته خبره چې هغه ته موسیقي مده کوي ویچه ایمن آباد دولا جنہ مطلب تفصیلی واقعہ بیان دو فرمائی چاہتے مو بھی مرید وگینا شدہ ویچه جناب نبی کریم علیہ السلام چکیر تروئے ویچه مو سلام کو فنبی علیہ السلام سلام جواب دکھو ویچه مو دوچه موته اجازه درکړه چې د بوجي کړه ورسو چې نبی رسول الله صلی الله علیه وسلم په خپل جواب نو وچ به نبی رسول الله صلی الله علیه وسلم چې سکوت اختیار کړي مداوت دا اجازه تا بدلور وچ کله چې د کېر تطلن نو بابا جی مې ولید چې قران کریم تلاوت تنوست شریک کړه رضی الله تعالی عنہ مې ولید چې قران کریم تلاوت تنوست دوه ویچه اول میں بابا جی نے پتا ہوتا بیا میں میرے نے پتا ہوتا چې مو محبوب ویل نه راست ویچه په خدای جوړونه خمالي ما راسته چې کله ناراض ده به مشتره خوشاله ویچه دا وخت مو مثلا اوسه او په یو کوڅه په مثلا سره اوسه ایچه مومن رو پلارو چې دا شنی چې په دل محسوس ویچه دا باشه نبی کریم علیه السلام روی یواره دیوره دا تیرش دا ندش بیارم و ندیوره دا ویچه دیوره بعد صرف و صرف اللہ پاک طرف متوجہ جناب قدم گناہ بیامد صفحی انتظام تکرے یوسف علیہ السلام بندی تحمد ہو لگے دے یا اللہ تعالی صفحی انتظام تو ہوگی یہ وڑی کے وڑی کا پتہ کیا شو تو ستے ہوئے هغه صفحی بیان کړ چې یوسف به ګناه ده یا الله په حضرت مریم تهمت لګیږي د عیسی علیه السلام په مهرباني دا د صفحی انتظام ته کړل نو یا الله مو د صفحی انتظام ته کړل چې په اخیری ورځ نبی علیہ الصلوۃ والسلام تروي یا حضرت عیسی کچېره د جرم تو نشوي اللہ پاک نے معافی ہوتا کریں شنو رب العالمین انتظام کو اتدر صفحی ویچے بدو شد نبی کریم علیہ السلام عام دولت دولت ہے چھے بلکل برسر عام دی جمعی پر مندر ہے ایدخشی شکایت خلقی توقع چی دعوی دوستا یودل نبی علیہ السلام اخبر غلام دا حضرت علی رضی اللہ تعالیٰ عنہ مشورہ ہوستا جسو کی دغرنگی دا حضرت عیسی رضی اللہ تعالیٰ عنہ حیوین سبا داغینا مشورہ ہوستا آمین دیو دیچی یا رسول اللہ پا حضرت عیسی سے کل جرم مدنوی نو
بولي واړه د باندې پاتې شي به ودانو شي هغه وخوري دې دا ته ورته دی اندازو حضرت علی رضی اللہ تعالی عنہ نے فرمایا کہ یا رسول اللہ کہتے ہیں نے جو پر پریشانی ہوئی خدای سے ډېر دی الله پاک په تو باندې باندې درو اوله دې چې یا رسول الله ته پدې شي ایسه کې سمای باندې وي نبی علیہ السلام صحابه جمع صحابه د مشوره وکړه صحابه نبی علیہ السلام چې دا مشوره وکړه نظر صحابه چې وره حضرت عمر فاروق رضی اللہ تعالی عنہ چې ویچی یا رسول اللہ در دوسے چی دے حضرت عیشہ سر نکاح ایتو نکاح چا کرا دا نبی علیہ السلام کو تا چکر کرا دفع اللہ پاک کرا دا حضرت عمر عرض کہی چی یا رسول اللہ میزد اللہ پاک دا پشتنہ گئی چتو اپل محبوب تسکی تم صدا پسند کرتا یا رسول اللہ حضرت عمر تیرہ بیستا موتا جداتو کا چندر منافقین نصار کلام اکچہ اللہ پاک دا سنکے کرتا چې مردوړه صلی الله پاک پیغمبر ته ویل نبی علیہ السلام ته چې عمر ته چې سوې مدا فیصله لري نو هغه ته حواله کړ ورسې دا فضیلت شریف شي د حضرت عائشہ چې نبی علیہ السلام پہله بیبي حضرت خدیجه کبرا وفات شوه نبی علیہ السلام ته جبرائیل امین دی ورشمه یې باقی شد حضرت عائشہ فطور ہو کہ رب العالمین تو دے پرائدہ بی بی انتحاب کرا پدر بخشد و بلکل وڑے کی بچی والی ادبالے بھی ہو یہ روایت چلتی چی جبرائیل امین پورا بھی پدر فطور دے ہو جو چالا پاکی دے انتحاب کرا نظر حضرت عمر ته چې یا رسول الله دا نکاح چا کړل پدې وښه نبی علیہ السلام ته چې دا خبره الله پاک ته حواله کړي ایره حضرت عائشہ پرتا د پسویدان خرو پدې شو ونا آرام چې نبی علیہ السلام دا خبره ته ورنه دوی چې دمو پدې وښه د مسترګه وچشه عشق نه راته پرته ویچی مومن تا ویچی نبی علیہ السلام نور تا ویچی نبی علیہ السلام تا دغه جواب ورکا ویچی آگو ویچی دغه س جواب ورکا ویچی مرد مومن ایوه ویچی بچی دغه س جواب ورکا ویچی مومن چی یا رسول اللہ کچیر تا دا مخالفین مومن دا تهمت لگئی وذوم بگناو دیده اقرارو کو بدات فوران منه دکچه دیمرا شور جو شماره چه دا خبرات وزرد تکڑا چوئی ده و چه دوم بگناو بدخشی اقرار سرکو خودمو بلی راجنوشتا شوا دیگنا چه یعقوب علیہ السلام نکلا بچون جدا شد ناغ دا جملہ احتمال بدا یعقوب علیہ السلام سوال فصبر جمیل واللہ المستعان علی ما تصفون ایچی نبیانو یو سانت بیاسر مستر نبی علیہ السلام دا صحابہ و دیوام سا انداد رو صدش کی ٹیم چیزے تیرے پتا سے ہونے دے تیرے سلے فائدہ ہے واقعی نبات
بعد صحابه کرامو د حضرت فاروق اعظم د مشورې نه بعد دغه آیتونه نازل شول ودا د ژبې مسلمو نبی صلی الله علیه وسلم باندې چې واقع راغله نو واقع دی وایي نه دای کښینست پټنډه باندې فلیر مودشته چې دا آیتونه نازل شول نبی صلی الله علیه وسلم مبارک یې ورکړ چې حضرت عائشہ مبارک شه الله پاک دې تو برکات نازل کړي تو برات الله پاک نازل کړي مېره دوی چې بچی نه خپل خواند نبی علیہ السلام شکریا ادا کړ یو کتاب چې الفاظ دار دي چې دوی چې چاله کېر نه چې په ضرور ونی عشق کې وروړي دې شکریا ادا کړ کچا دې مهش کې او چې کړې دې شکریا ادا کړ درب نماز ود دې بل شکریا ادا کړ دا فرمایي چې مو دا خیال نو چې قران کریم شي مو دا واقعا ذکر کیږي چې تر قیامت رسول دا خلک دا تلاوت دي چې مو چې الله پاک د عیسی علیه السلام د بیبي مریم د انتظام کوي یا الله پاک پیغمبر ته وحی په دریا تر کوي قران کریم شي مو دا یقین نو چې مو دې پرشان چې الله پاک مو دې ملایدات بولان کوي رب العالمین دا دعا وکړه د حضرت عائشہ رضی الله تعالی عنها پاک دمنی سے نظر کر مقصد دا چې رب العالمین فرمایي چې دغه تاسو نه غواړم ثابت نه کړو ودا غواړم نشي ثابت وایي دغه پاکستان نه دغه باندې حد جاری دی ودا چې درې کس صحیح مسلمانانو دي دا درې کس سیوا کس شدینامو او صحابه نره دا نره ټول منافقین نبی علیہ الصلوۃ والسلام پاګه باندې حدی کدام جریک ټول اتیا ته کړو او پای په سلوک چې هغه ته ډبل سزا ملاوستا دعا د پکوړه د حضرت عمر رضی الله تعالی عنہ دروازه ترمذی شریف شنه کړل چې نبی علیہ الصلوۃ والسلام د ډبل سزا ورکړه چې دا بوتان لګول ته بغیر د ثبوت رب العالمین د حضرت عائشہ رضی الله تعالی عنها په دمنی بیان کړ دوی چې کله د نبی علیہ السلام د بیبیونو په میون څخه نوستا به دې دا فخر وو حضرت عائشہ ته الله رب العالمین ډیر کمالات ورکړي په ټولو مخ اولینی د قران کریم حافظه ده ودنه مخ قران کریم د سړی ونه سړینانو یو دي ورسره په ډېر خلک یې د تر قیامت رسوي دي خپل حافظه د قران کریم دوه ټول صحابه چې د ټول د ډېر احادیث حضرت ابي هريره یې دي دوه نمبر احادیث دې لیکلي ټول بیبیونه چې د نبی صلی الله علیه وسلم دا یو بیبیو چې د بکرا یې پیغمبر عامل ته په پاده شي بل خوندې نو وکړه دغه نبی علیہ السلام چې څومره بیبیونه وي سکونډه وي او سه خلص شوی وي د چا دعا خوند کړو دغه نه بعد رامي نبی علیہ السلام کړه چا یو خوند کړو دغه نه بعد نبی علیہ السلام دعا خوند کړه حضرت خدیجه رضی الله تعالی عنها چې هغه دعا خوند مخشه وفات شوی درامي نبی علیہ السلام کړه حضرت عائشہ صدیقہ رضی الله تعالی عنها فرمایي چې نبی علیہ الصلوۃ والسلام روح مبارک چې وته نو دې سره د مخې شو نبی علیہ الصلوۃ والسلام اخیری مسواک کې استعمال کړ نبی علیہ الصلوۃ والسلام د مال وخت د حضرت عائشہ صدیقہ رضی الله تعالی عنها په کې د سره پرېتو به دې ولر عبدالرحمن روي اکثر تدام مسواک په خصوص وي نبی علیہ السلام سترګې وچې نو بیا چې نبی علیہ السلام مسواک وایي وچې مو دې ولې مسواک وکړه او په خصوص صفات دغه نه بعد نبی علیہ السلام ته نبی علیہ السلام په کو ته یو جواب ورته هغه څو سره چې مسواک استعمال کړي دا مسواک د نبی علیہ السلام د استعمال نه بعد حضرت عائشہ فرمایي چې په استعمال دغه نه بعد نبی علیہ السلام آخری مسواک فرمایي چې
नबी अलैहिस्सलाम जो ना नबी अलैहिस्सलाम की मानवजान मुबारक दो खुदाई दे करे लोग सत्ता रहे खुदाई दे दावे तेरा जो मुलाकात ये तो से फिर किस तरह से दादी हजरत ईसा की जराव दे देव रखा मकसद हजरत उमर फारूक रज़ियल्लाहु ताला और शहादत को क्या छुपाया नबी अलैहिस्सलाम खुदा में कमरा से ना नबी अलैहिस्सलाम वफात से खुदा में खबर शुदे नबी अलैहिस्सलाम में चले तफत आखिरी हदीस रोई नबी अलैहिस्सलाम रिवायत है कि पैगंबर की दा वफात से आगाज हुई तो फरमाई दिए दा फखर को नबी अलैहिस्सलाम दे को कमरा से शर्त और क़यामत रसूल को नबी अलैहिस्सलाम में छे जाओ नवाखी मुद्दत बरसे नवाखी विदात करता यार दे हज़रत फातिमा ज़हरा रज़ियल्लाहु ताला अन्हा के पैगंबर बची दो या हज़रत अली रज़ियल्लाहु ताला अन्हु बीबी दो देव लिबास सरक लिबास सरक आमद नबी अलैहिस्सलाम बीबी बची दो नबी अलैहिस्सलाम ने ज़रूर टुकड़ा दो जाने बदन टुकड़ा दो मुझे टोल जनाब बीबियों ने सरदोरा हज़रत फातिमा ज़हरा सय्यदतुन निसा अहल जन्नत हज़रत आयशा फरमाई रज़ियल्लाहु ताला अन्हा चे फातिमा नतज सुयदा सईदी पदे मकसद को मैदान से चिकला जन्नत तसीदा मोहम्मद नबी अलैहिस्सलाम को तो नहीं वो तो हज़रत अली रज़ियल्लाहु ताला नबी अलैहिस्सलाम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम तो हज़रत अली से रब्बुल आलमीन ये मकाम देते हैं अल्लाह पाक दे दो को फिर को दी मिला बाहर का दे देता है वो काम से मोड़ जरूरत यदि वे सलाम मैंने को पता अल्लाह पाक के पर सारा गाड़ा उड़ाते तो फिर करो बाकी तर्जुमा सबक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम अल्लाह ताला की चंदा पाक दे करके मेरे को सुविधा जमा खुदा ने मेरी गलती माफ कर या अल्लाह ने मेरी तकसीरात माफ कर खुदा ने से दवा खर्च करना कदम नबी की तरफ या अल्लाह का पास कम दवा खर्च के नो मुस्लिम की कोई या अल्लाह दवा खर्च के बदले में जो माफ कर या अल्लाह ने तो मत नहीं माफ कर रब्बुल आलमीन खुदा की शरण दे रखो या अल्लाह ने ihsan और सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम मेरा रब्बुल आलमीन खुदा ने मेरे हाजिर जमी या मेरे की कसम जो मुक्ति की कसम सेवा कसम मुस्तक कर दिया अल्लाह पाक ने मेरे हाजिर की जमी का रब्बुल आलमीन खुदा ने मेरे नजदीक या अल्लाह ने मेरे दादा रब्बी करीम खुदा ने हजरत ईसा रज़ियल्लाहु ताला अन्हा को दे ये मेरे खलील जिस्मनी सिमर में बोलते फिरता शिफा के मिला अजरा या अल्लाह ने मेरे बदले में मग़फ़िरत नसीब कर या अल्लाह मुस्तक़बिल रज़ा और मदीदार नसीब कर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम अस्तगफिरुल्लाह